درې شیان دي چې هغه مړی پسې تابع کیږي. یو پکې هغه د سړي اهل و عیال وي چې هغه ورپسې لاړ شي، او دویمې مال وي هغه ورسره قبر ته بوځي، او درېمې ګورې عمل وي. دا دوته نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای دا واپس راشي، دا بچی ته واپس راشي، دا پلار رور ماما کاکا تربور او رشتہ دار او کلیوال دا ته نه واپس راشي، او دا معلوم واپس راوړي. او دریم شی چې هغه عمل د ويبقى عمله، د انسان عمل د سره په قبر کې پاتې شي. نو که ښه عمل دې کړی وي، مال دې په ښې طریقې ګټلی وي، خدا دې عمل ده بې دا مال چې دې ګټلو دا ستا عمل ده، دا به در سره پاتې وي. او که دا مال دې په ښې طریقې استعمال کړی وي نو دا ستا عمل ده، دا به در سره قبر کې پاتې وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي ويبقى عمله، عمل در سره به قبر کې پاتې کیږي. نو که ښه عمل دې کړی وي خو جنت ته قبر دی، او خدای نخواسته که بد عمل دې کړی وي نو قبر دې ګورې به جهنم جوړ کړی ده. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي انما القبر روضة من رياض الجنة او حفرة من حفر النيران. دا قبر یا د جنت ته باغچونه یو باغچه ده، او یا د جهنم د کندونه یو کنده ده. نو که دنیا کې د عمل داسې کړی وي چې هغه د الله پاک جل جلاله راضي کړی دی وي نو قبر د جنت ته. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ته خوشحاله کړی وي نو قبر د جنت ته. او خدای نخواسته کو دا بل خطا عمل دې کړی نو قبر دې ګورې به جهنم ده. لہذا اللہ پاک جل جلالہ فرمائی دې وجه نه احادیث مبارکو کې راځي چې نیک بچی دی وي که نه نو هغه ستا دپاره صدقه جاریه ده. صدقه جاریه ده ستا دپاره چې ته کله مړ شي او ستا بچی مونځ کوي، ستا بچی اعمال خیسته کوي، نیکیانې کوي، نو پلار ته قبر تک پنډونه ثوابونه وررسي. او که دا بچی د ناروا کوي او داسې شرابونه او جوارین او قماربازین کوي او تا نوی منې کړی نو آخرت کې به الله پاک جل جلاله ګورې د تا نام تپوس کوي چې تا ولې بچي ته نه وې، تا ولې. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي الا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته. خبردار نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک تنبیه فرمائی خبردار هر یو تاسو کې ګوره راعی او شپونکی ده، او د هر یو راعی نه د هغه د ماتحتو تپوس کیږي. کله چې یو سړی ګډې سره وي نو کله چې ګډبان کور ته ګډې راولي نو هغه ګډې به شمېري چې زه خو رانه خوړلې نه ده، ټولې مې پوره راوستې. دا کرنګې دا پلار دا د دې بچو ګډبان ده او د دی راعی ده، او د دی لا دا بچی د ده لاندې ماتحتي. الله پاک جل جلاله په قیامت کې د دې پلار نه تپوس کوي چې ولې د بچی ته ښه عمل نه ده ښودلی. نو وروڼو ګورئ اموال او اولاد دا د انسان دپاره فتنه ده، د امتحان ذریعه ده. او خدای پاک جل شانه فرمائی یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله، اے دا ایمان والو دا الله پاک جل جلاله نه وډار شئ. او قسم دا کم انسانان چې وډار شي او دا خدای پاک جل شانه نه پکې یره راغه یجعل لکم فرقانا. الله پاک جل جلاله فرمایي چې الله پاک جل جلاله به ستاسو دپاره فیصله کن خبر او کې ستاسو باره کې به حق فیصلې راواستوي. په غزوه بدر کې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک او د هغوی ملګرو کې تقوا وه، نو اسباب کمو، کسان کمو، وسائل کمو، لیکن فیصله کن خبره الله پاک جل شانه د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک او د هغوی د ملګرو په باره کې وفرمایله که نه کافران ټول زیر و زبر کلوله.
دکرنگی اے بنی آدمہ اے مسلمانہ کو تاکہ تقوی راغا اللہ پاک جل شانہ فرمائی یجعل لکم فرقانا تا دی پارا بگوری او دا سی پیسلا کن خبر او گردوما چستا باری که بے حق پیسلی ردی او تقوی چه سڑی کے راشی نو اللہ پاک جل شانہ فرمائی وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ ستانا بستا گناہون و خطاگانی وارد گناہون بدن اوریجوما اگا کم گناہون دی کری دی پخلی سرا پجب سرا پسترگو سرا پغگونو سرا پلاسونو سرا پخپو سرا اگا ټول گناہون بدن اوریجوما او یغفر لکم او غټ گناهونه به درته وبخم ځکه د توبې توفیق به درته میلاو شي چا کې چې تقوا راغه کنه او د خدای پاک جل شانه نه یره پیدا شوه قسم د هغه په تیرو اعمالو باندې ناکرده و باندې بیخ پیمانه وي چې خدای پاکه داسې مې کړي دي توبه درته وباسمه دا ولې دکې تقوا پیدا شي دکې د الله پاک جل جلاله نه یره پیدا شي نو کم بد اعمال چې کړي وي او کم ناکرده کړی وي الله پاک جل شانه ته سړی توبه تایب شي او پاغې باندې پیمانتیا اختیار کی چې یا الله زه نه یم پوه شوی او ستا کمزوری بنده یم او معافي درنه غواړم او توبه درته وباسمه نه کم سړی چې توبه وباسي جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی التائب من الذنب کمن لا ذنب له کم انسان چې د گناہ نه توبه وباسي گویا کې دوړو گناہ کړي نه ده توبه چې دی وستا داسې ده اے دنیا کې درته مثال وایم موږ چې پنسل باندې لیکل کوو کنه نه بیا د ماشومانو سره رابط وي دا سره بړغونتی وي کومه لیکای ته نه خطا شي په هغې باندې هغه رابط ووایي هغه ورانه کي دکه رنګې یو مسلمان چې ګناه وکړي او دا په خپل ګناه باندې توبه تایب شي او نادم شي او خدای پاک جل شانه ته رجوع وکړي او توبه وباسي خدای پاک جل شانه د هغې ځمکې نه چې په کومه ځمکه د ګناه کړې ده د هغې ځمکې نه دا ګناه هیره کړي د فرشتو نه هیره کړي او کرامن کاتبین ورانوي او هغه عمل نامونه ختموي نو لہذا چې کم انسان کې تقوا پیدا شي الله پاک جل جلاله فرمایي تاسو نه بس تاسو واړو ګناهونه اوریجم او د غټو ګناهونو چې کم ګناه کبیره مو کړې ده نو د هغې توبه مو وویستله ځکه ما راته وي سړي کې چې تقوا پیدا شي هغه توبه تایب شي اکثر رونو ګوره سړی چې سپینګیری شي که نه سپینګیری نو هغه ته بیا خپل ځان یادېږي چې بس اوس خو قبر ته روان یم داسې نه چې ګوره ځوان سړی به نه مري ماشوم به نه مري ولې نه موږ لږ ماشومانان ښخ کړل څه خو لیکن کله چې جناب سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یو غلامو نو هغه به ورته وی د مرګ داسې دا مراقبه به ډیره کوله یو بل سره به مذاکرې کولې لیکن یو ځل شیشه کې وکتل نو په ګیره مبارکه کې سپین ویښته لګېدلي وو هغه ورته بس وی ما ته د مرګ خبر راغو د مرګ خبر راته راغو چې ګیره مې سپینه شوه د مرګ خبر راته راغو نو لہذا سړی ته بیا خپل اعمال یادېږي چې خدای پاکه ما ګورې پلانۍ ګناه کړې ده چاته نه وي یاده نو خدای پاک جل شانه ته خو یاده ده او دا کم بنده چې دا ګناه کړي ده هغه ته یاده ده چې خدای پاکه دا پلانۍ ګناه مې کړي ده او خدای پاکه تا ته توبه وباسم او خدای پاکه تا ته رجوع کوم قسم د زما او ستا مهربان او کریم رب جل شانه د ما او تا ته بخښنه کوي خورونو د کم گناهونو بخنه کیږي موز چې قضا کو کنه موز یا روژه یا زکات یا حج او دا یې چې زه به توبه وباسم دا په توبې باندې نه ماف کیږي دا په څه ماف کیږي روژه د قضا کړې د روژه به نیسې مونځ د قضا کړی ده مونځ به کوې حج د نفوذ پاتې شوی ده او ته صاحب استطاعت د حج وستی کیږي چې حجو کې حج بکوي
زکات ته نه پاتې شوی ده او زکات در باندې فرض ده، نه زکات په ورکوي. او که یو سړی وایي چې ما مونځ نه ده کړی ما زه به توبه وباسم، نه مونځ نه کول دا په توبې نه ماف کېږي. په څه باندې توبه به څه؟ یو سړی د خدای نخواسته شراب یې وڅښل، قماربازي یې وکړه. زموږ د دې محلې هلکان اکثر دلته لګی وي دا انډې جنګوي. وروڼو دا قماربازي ده، ګورئ دا جواری ده. قرآن کریم کې اللہ پاک جل شانہ فرمائی انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. اللہ پاک جل جلالہ ورته د شیطان عمل فرمایلی دا پلیتی قماربازی، شراب نوشی او دا نور اعمال چې کم قرآن پاک کې دا دی آیت مبارک کې ذکر دی، نو دا ګوره پلیت دی د شیطان عمل لا. نو دا ټولو ته ګوره دا خواست کوم ښه چې خپل بچي د دې نه منې کوي. دا وړه جواری کوي سبا به غټې ته کېوځي، بیا به پې خفه وي، بیا به ژاړې چې خدای پاکه بچی مې په بد عملو لګی ده. نو هر چا کې ګورې ښه. او دا کم دکاندار چې خرڅوي دا مجرم ده. ګورې دا کم دکاندار چې خرڅوي او د ته پته ده چې دا مال د دې لپاره اخلي او پته ده ورته چې د ما د دکان نه ووځي هم دا کار کوي، دا مجرم ده. ده دا ګټه هم نه رسوي. لہذا دل هم پکار دی چې دا د انډې نه ورکوي. سبا پخولو دپاره ماشومان یا هر څوک سړی غټ خوري واړه خوري هغې دپاره خیر ده. خو چې ده ته پته ده چې د ما د دکان نه وځي او دا پې دا جواري کوي، نو هغه هم پکار دی چې نه کوي. نو خدای پاک جل شانہ فرمای گناهونه به درته معاف کم، واړه او غټ. خدای پاک جل شانہ د لوی فضل خاوند ده، دومره لوی فضل ده. نبی امام بخاری رحمت الله علیه فرمای بخاری شریف کې چې خدای پاک جل شانہ نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای خدای پاک جل شانہ سره سل حصے رحم ده. دا خدای پاک جل شانہ د رحمت سل حصې دي، یوه حصه دنیا ته راستولی ده. نو ګوره دنیا کې یو بل باندې څومره مهربانه ده. انسان خو پرېږده چې دا حیوانات هم په خپلو کې په یو بل باندې مهربانه دي او یوه کم سل حصې هغه ځان سره ایسارې کړي دي، هغه د قیامت په ورځ په خپلو بندګانو باندې رحم کوي. نو کافر چې دې ته وګوري ګورې هغه به هم ناامیده نه شي. هغه وایي کیدای شي چې زه هم جنت ته لاړ شم، اگر چې کافر جنت ته نه ځي. خو لیکن بل طرف ته دومره عذاب ده د خدای پاک جل شانہ سره که مؤمن کې یره پیدا شوه نو هغه به وایي هسې نه خدای پاکه زه جهنم ته لاړ نه شمه. رونو د خدای پاک جل شانہ لوی فضل ده. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایی چې خدای پاک الله پاک جل جلاله فرمایی ان رحمتی سبقت غضبی، زما رحمت دا زما په غضب باندې غالبه ده. دا خدای پاک جل شانہ رحمت دا د خدای پاک جل شانہ د غضب نه زیات ده، رحمتی زیات ده. نو خدای پاک جل شانہ د لوی فضل خاوند ده.